دوستانو سلامونه نیکه هیلې خدای دې وکړي چې ټول به روغ جوړ اوسئ ملګرو نن تاسو ته په دې ویډیو کې درښیم چې موږ څنګه کولی شو د یوه ټلیفون د واتساپ څخه بل ټلیفون ته شان یا هغه ډیټا چې ده هغه چت چې موږ کړی وي هغه ترانسفر یا انتقال کړو. مثلا په یو ټلیفون کې زه واتساپ لرم پر یو نمبر باندې ما جوړ کړی دی، غواړم چې دا نمبر زما څخه ورک سو، غواړم چې په بل ټلیفون کې واتساپ جوړ کړم او زما په دغه ټلیفون په دغه واتساپ کې چې کوم شان وي دا غواړم چې بل ټلیفون ته انتقال کړم. نو طریقه اسانه ده. د دې لپاره چې موږ دا کار وکړو باید موږ یو جیمیل ادرس یا ایمیل ادرس ولرو چې ټوله ډیټا هغه ته بیک اپ کړو، بیا وروسته کولی شو چې موږ دغه ایمیل ادرس په بل ټلیفون کې خلاص کړو او بیا دغه ډیټا ځان ته بیرته ډاونلوډ کړو. اوس مثلا موږ او تاسو که چیرې راسو واتساپ ته، واتساپ چې خلاص کو دلته دغه درې نقطې چې دي دغه درو نقطو باندې کلیک وهو، سیټینګ ته راځو. له هغه څخه وروسته دلته دوستانو تاسو وینئ د چت په نامه باندې دغه اپشن باندې کلیک وهو. کله چې پر چت باندې مو کلیک ووهئ نو موږ دلته دا چت بیک اپ کوو، یعنی موږ ایمیل ته دغه ټول مکمل چت چې سوی دی هغه ور اپلوډ کوو. پر بیک اپ باندې کلیک وهو. له هغه څخه وروسته دلته تاسو وینئ دوستانو ستاسو د چت سایز اندازه درته معلوموي. مثلا اوس په دې کې 196 MB چت شته. دا که زه وغواړم چې بیک اپ یې کړم نو دلته لاندې تاسو وینئ د ګوګل اکاونټ. تاسو باید یو ایمیل ولرئ، خپل په ګوګل کې خلاص کړئ یا په هغه ایمیل ادرس کې. که چیرې هلته هم خلاص نه کړئ دلته تاسو که چیرې ایمیل هلته نه خلاص کړئ دلته هم کولی شئ چې خلاص یې کړئ ایمیل. مثلا زه په ټلیفون کې دغه ایمیلونه لرم، غواړم چې په دوی کې یو کار کوم د یو څخه استفاده وکړم. مثلا د اول د نه ما انتخاب کړئ، زه غواړم چې خپل ټول چت دغه ته بیک اپ کړم. نو دغه د بیک اپ بټن به موږ او تاسو ووهو، یو څه لږ به یو څو دقیقې به ورته منتظر سو او وګورو چې بیا څه کېږي. کله چې دوستانو ستاسو دغه اپلوډینګ خلاص و، البته دلته یوه خبره شته، که چیرې تاسې د وای فای څخه کار نه اخلئ دلته پر دغه ځای باندې د بیک اپ اوور چې دی دلته اوس فقط په وای فای کې کېږي، خو که چیرې د لاندې اپشن انتخاب کړئ هم وای فای کې کېږي هم په ټلیفون په ډیټا باندې کېږي. اوس د وای فای څخه استفاده کوم نو ما په وای فای باندې دا بیک اپ کړل. کله چې تاسو دا بیک اپ کړله په هغه بل ټلیفون کې چې کوم واتساپ تاسو لرئ هغه واتساپ تاسو اول ډیلیټ کړئ، یعنی په دا بل نمبر چې تاسو غواړئ جوړ کړئ. له هغه څخه وروسته به بیا تاسو دغه بیک اپ شوی چت بیرته ډاونلوډ کړئ. نو اوس موږ راځو یو واتساپ ډاونلوډوو، بیا پر نمبر باندې د ملګرو واتساپ دی. موږ او تاسو غواړو چې دلته دا واتساپ انسټال کړو. نو واتساپ تاسو دلته انسټال کړئ خپل ټلیفون ته. کله چې انسټال سي بیا به هغه شمیره ورته ورکړئ، هر شماره چې ستاسو زړه وي ورته پر هغه شماره به تاسو واتساپ جوړ کړئ. دلته چې کله انسټال سو تاسو اوپن ووهئ یا خلاص یې کړئ دا واتساپ. دلته تر دا ځای پورې به تاسو راسئ. اوس دا زما واتساپ اپډیټ نه دی، که چیرې ستاسو ته هم اپډیټ نه وي نو تاسو یې اپډیټ. دلته به دوستانو تاسو ورته خپل شماره ورته ورکړئ چې پر کومه شماره تاسو واتساپ، او دلته به هغه کود تاسو ورته ورکړئ چې تاسو شمارې ته هغه کود راځي، هغه کود به ورته ورکړئ. کله چې کود مو ورته ورکړئ دلته به دا کنټینیو ووهئ، دلته به الاو ووهئ، دلته بیا مو الاو کړئ. اوس تاسو ته دوستانو هغه اپشن راوړي چې تاسې خپل د ګوګل څخه هغه کومه ډیټا چې ده هغه دلته بیرته ځان ته ډاونلوډ کړئ. دوستانو چې که تاسو غواړئ چې مثلا په بل ټلیفون کې بیا واتساپ جوړ کړئ، هغه ایمیل چې په مخکني ټلیفون کې تاسو خپل ډیټا ورته اپلوډ کړې ده هغه ایمیل باید په هغه بل ټلیفون کې تاسو خلاص کړئ چې غواړئ بیرته مو د واتساپ شان په هغه ټلیفون کې معلوم سي. اوس هغه ایمیل ما دلته بیرته خلاص کړئ. نو تاسو چې دغه مرحله راغله دلته به تاسو ریسټور ووهئ. کله چې ریسټور ووهئ نو ټول هغه شان چې تاسو واتساپ ته اپلوډ کړي وه هغه به دلته ریسټور سي، ټول به دلته بیرته راسي. دا د ریسټور سوه زه نیکسټ وهمه. دلته به تاسو نوم ورته کله چې مو نوم ورته ورکړئ دلته به د خپل پروسس سرته ورسوي، بیا به انشاءالله واتساپ هم جوړ سي او ستاسو ټول شان چې و هغه به هم بیا بیرته راسي. دلته تاسو ته چې دغه اپشن دا تاسو ته وایي چې تاسې مثلا بې له دغه په اتوماتیک ډول باندې
بیا له دغه چې تاسو ایمیل ته ټول د واټساپ شان اپلوډ کړئ، بیا له هغه څخه تاسو کولی شئ چې دلته مثلا په هفته کې، په میاشت کې یا په هره ورځ کې تاسې د واټساپ شان هغه ایمیل ته اپلوډ کړئ. ایمیل هم دلته درته ښیي چې دغه ایمیل ته، نو هغه که تاسو غواړئ چې هره ورځ یا هر هفته یا هره میاشت اپلوډ سي، نو دلته یو انتخابوئ. دا د تاسو دوستانو ولیدله چې ټول شان بیرته دلته هغه ځای کې چې موږ درلودله هغه د دلته بیرته ټوله موږ ته راله، موږ د ایمیل څخه ځان ته ډاونلوډ کړله. نو هیله د دوستانو چې تاسو هم پوه سوي یاست. که چیرې بیا هم کوم مشکل ستونزه وه نو تاسو یا کمنټ کې یا زموږ د واټساپ شمېرې ته میسیج راته وکړئ، انشاءالله موږ تاسو سره مرسته